بله سلام ګرانو زده کوونکو. خدای وکړي چې ښه رخصتیان مو تیر کړي او خوشحاله ژوند ولرئ. زه بیا راغلم چې تاسو ته یو څو ټکي چې لیسا تاسو ته ویلې ده هغه تاسو ته لږ ترجمه کوم. لیسا بیا هم فروګه اورد سره شروع کړې ده. فروګه اورد څه شي ده؟ هغه لغتونه چې ورځنی یو سوال جوړیږي. نو لیسا اول کې تاسو ته وایي هور مردو، څه حال لرئ تاسو؟ تاسو باید جواب پرسئ چې څه رقم ورته جواب ورکړي. او تاسو ته وایي هوپس ات نی مور برا، وایي زه آرزو کوم چې تاسو ښه اوسئ. بیا لیسا دغه جملې سره خپل لیکخون شروع کوي. ویلکین داگ er det idag، وایي کوم ورځ ده دا نن ورځ. کوم ورځ ده دا نن ورځ. په جواب کې وایي det er måndag idag، دا ده دوشنبه ورځ. داسې تحت لفظي داسې معنا کیږي. بیا سوال یې کړی ده vilket datum er det idag، وایي کوم تاریخ ده دا نن ورځ. بیا په جواب کې وایي det är den 20 april 2020، وایي دا ده 20 اپریل او کال کوم کال ده؟ 2020. دغه رنګونه چې ما تاسو ته سور کړی ده دغه هغه لغتونه ده چې تاسو ورسره کولی سئ یو سوالیه جمله جوړ کړئ. چې دغه لغتونه په شروع کې راغله په آخر کې حتما سوالیه راځي. دریم سوال ته ځو. vilken dag var det igår، وایي پرون کومه ورځ وه. پرون کومه ورځ وه. det var söndag igår، پرون وه یک شنبه ورځ. بیا څلورم سوال ته ځو. vilken dag är det imorgon، وایي کوم ورځ ده سبا. په جواب کې چی شي وایي det är tisdag imorgon، سبا ده سه شنبه ورځ. vilken datum var det igår، وایي کوم تاریخ و پرون. det var 19 april 2020، وایي پرون و 19 اپریل 2020 کال. آخری سوال وایي vilket datum är imorgon، وایي کوم تاریخ ده سبا. ده معنا ورکوي، وار و معنا ورکوي. رو ده دواړه یو لغت ده. دا جاری حالت کې استعمالیږي او دا گذشته حالت کې استعمالیږي. پرون و نن ده. vilken datum var det igår، vilken datum är imorgon. är det imorgon. یو د تام راځي دلته. په جواب کې چی شي وایي det är 21 april 2020. داسې نه وایو 21 غلطیږي. لکه چې مونږ وایو 21 تاریخ ده 21 سبا ده 21 تاریخ. نو ما دلته فرقی لیکلی ده. دلته وګورئ یو ویلکن راغلی ده یو ویلکت راغلی ده. ویلکن هغه لغتو ته راځي چې ان لغتي، او ویلکت هغه لغتو ته راځي چې ات سره شروع کیږي. مثلا en stol vilken stol، ett bord vilket bord. فرق همدومره ده، نور کوم شی نسته. بیا زو د تاسو هفته ته چې کوم شیان تاسو نه لرئ چې باید هغه ووایئ. لږ زره زو دغه صفحه نه چې
midsommar سره شروع کیږي. دغه صفحې نه تاسو نن شروع کوئ. ویل ده les frågorna ووایئ سوالونه. skriv svar او ولیکئ جوابونه. څنګه ویل ده när är det midsommar وای څه وخت ده دغه midsommar. تاسو څو گشته دا وایئ بیا جواب لیکئ چې midsommar څه وخت ده. vad äter de وای چی شي خوري هغوی. او دلته ویل ده vad gör de på midsommar وای چی شي کوي هغوی په midsommar کې. دلته باید تاسو لیکئ چې دوی چی شي کوي. بیا ځو مخکې بل صفحه کې ویل ده prata vad gör de på midsommar berätta med meningar وای خبرې وکړئ چې هغوی چی شي کوي په midsommar کې او جملو سره دغه چارت تشریح کړئ. مثلا په midsommar کې هغوی چی کوي midsommar firar کوي او چی کوم شیان په midsommar کې خوري. مثلا de äter sill med potatis. Vad gör de? Kanske de lyssnar på musik. دغه سی یو نیم جمله تاسو دغه چارت نه جوړوئ او خپل غږ ثبتوئ او لیسته ته بیا لیږئ. زو مخکې چی شي ده دلته ویل ده dra ett streck från ordet till rätt bild وای کش کې یو خط د سم او درست لغت نه تر درست عکس ته. یعنی یو خط کشوي هغه عکس چې سم تاسو ته ښکاري هغې ته وصلوئ یا هم یو ځایوئ. دا صفحه اوسو اوس دغه بل صفحې ته ځو. دلته تاسو چی کوئ هر لغت لاندې هر تصویر لاندې لغت تاسو خپله لیکئ. مثلا دلته شاید راځي بوریر. دلته چی شي راځي هونګر. دا هغه وربونه ده چې تاسو دومره وخت دغه هفته کې ویلې ده. او دلته دنسر تاسو هر لغت لاندې لیکئ. دنسر äter او همداسې نور. زو کته دلته هم عین خبره ده. دلته چی کوئ یو خط کشوئ د صحیح لغت نه تر صحیح عکس پورې. کوم عکسی به صحیح ده په شروع کې وای یوبر دغه یوبر ده. دغه دې سره وصلوئ یوبر. زو مخته دا هم این خبر ده د درست لغت نه خط باسئ درست تصویر ده. او دلته چی شي کوئ وای تاسو ترینه په ورب. دلته تمرین کوئ چې ورب زده کړئ. titta på bilden وای عکس ته سم وګورئ. läs orden بیا لغتونه ووایئ یو پرله پسې. skriva دغسې یو مارک بیا هغه تصویر یا هغه لغت چې تاسو ته سم ښکاري دغسې یو علامه ورته کیږدئ. for rätt svar درست جواب ده. وای اول تاسو عکسو ته وګورئ چې دا چی شي کوي. بیا دغه لغتونه ووایئ هغه چې تاسو ته سم ښکاري یو داسې ستریک ورته کیږدئ. سمه ده. مثلا دلته ډوډۍ ده په سر یو سور خط ده. یعنی ډوډۍ نه خوړل کیږي. کوم وخت کې نه خوړل کیږي؟ بریتر قطع کولو ته وایي. فاستر روزې ته وایي چې څوک ډوډۍ نه خوري. نو د ما په نظر دغه یې صحیح ده. ډوډۍ ده خو په سر سور خط ده هغې لپاره موږ دغه فاستر ستریکه کوو. سمه ده. او دلته مثلا ده شاید بریتری یا ایتری. فاستر روزه خو نه لري هغه ده خوري. یو د دوی نه یو انتخاب کوي. او دلته ګورئ دا چی کوي د دوی نه یو انتخابوئ. زو کته نور کوم شیان ده. دلته
ورب کورت ده هغه شیان ده چې لیسا هر وخت عادت یې وه چې تاسو ته کورت ورکول، تاسو قیچي کول او یو گشت مخکې مو لیدل. مثلا دغه تصویر کې تاسو ګورئ، بیا وایي چې هن تر، بیا که شا کې وګورئ داسې لیکل سوې ده تر. دا قیچي کوئ او خپل ځان سره تمرینوئ. یو گشت د تصویر له مخ نه لغت وایي، یو گشت خپله لغت داسې وایي. دا هم همغه خبره ده، قیچي کوئ او ورسره تمرینوئ. لغتونه ده، وربونه ده. نور به نه وایي. تر دې چې پورې تاسو نن تمرین کوئ او وایئ او بیا لیسا ته خپل غږ ثبتوئ. هغه شیان چې لیکئ عکس یې اخلئ، واتساپ کې ورته لیږئ. تشکر، خیر اوسئ د دې نه چې مو واورید. ښه ورځ ولرئ، ښه ژوند ولرئ. خدای پامان.